السلام علیکم ګرانو قدرمندو پښتنو، یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یی او د ژوند په مزو کې به یی، او دعاګو یم چې الله تعالی دې تاسو ټول سره زما د ژوند په مزو کې لري. جتنے بھی اردو زبان سمجھنے والے ہیں، ہمارے پیج کے ہمارے ویورز ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو اس وقت آپ میرے ساتھ سوات کا موسم ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ رات کو زبردست قسم کی برف پڑ چکی ہے، سوات کے پہاڑوں نے سفید چادر اڑ دیے ہے، اور ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا. خاموشی خاموشی سے جو ہے نا برف نے حملہ کیا ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ابراہیم خان مننه نو دا وخت تاسو زما سره د سوات نه بالکل نیغ په نیغه مانی تحصیل مټه وادي شور لوی نمل کلی د ما ګوري، او د شپې چې دینه ډیره زیاته په خاموشۍ سره دا واوره شوې ده، ډیره زیاته خاموشه خاموشه واوره شوې ده، او غرونه چې دینه هغې په مکمله توګه مانی سپین کړي دي. تقریبا د یوې انچی نه دوه نیمو انچو پورې زمونږ چې کم کلی دی نو دا دونه په غر کې نه راځي، په میدان کې حسابېږي، نو په دې کې شوې ده. او ملک عمران خان سعودي عرب نه وعلیکم السلام، نو دا تقریبا د دوه نیمو انچو پورې واوره شوې ده په بره باندې، هو بیا ډېره زیاته وي، او دا خو زمونږ کلی چې کم دی نه دا دونه په غره کې نه راځي. نو دا تاسو ګورئ زما سره دا وخت د واورې موسم. ملک عمران صاحب مزې کوه برو، مننه جی. ابو داود صاحب وعلیکم السلام، او دا وخت تاسو زما سره بالکل د واورې موسم چې دی هغه بالکل نیغ په نیغه باندې ګورئ. محبت خان السلام علیکم ورور، څنګه حال دی؟ محبت خان د کویت نه مننه جی، خوشاله اوسئ محبت خان صاحب. او ابو داود صاحب کمنټ کړی دی، جزاک الله. او عالم پښتون سعودي عرب نه وعلیکم السلام، وزیر زاده صاحب وعلیکم السلام، مننه جی، خوشاله راته اوسئ. د واورې منظر تاسو دا زما سره بالکل نیغ به نیغه مانی ګورئ چې یو زبردست قسم واوره شوې ده بیګا د شپې، او غرونه چې دی نه سپین سپین غرونه، تور تور غرونه چې ونه هغه تاسو ته سپین سپین ښکاري، او وای نری نری واوره ورېږي، سکاره بلیږي د نغري غاړې لراشه. نو دا وخت چې دی نو که زه تاسو ته ووایم نو د نغري د غاړې ضرورت پکې نشته. ماشاءالله نور چې دی نو یو زبردست راختلی دی، سور نور راختلی دی، او واوره چې دنه بیګا د شپې شوې ده، یو زبردست موسم یې جوړ کړی دی. متی الله خان او ابو داود صاحب، متی الله خان نوې دا کم ځای دی، سوات تحصیل مټه وادي شور او لوی نمل زما کلی. سرور علی نیازبین، سرور علی نازبین صاحب مننه، نازبین صاحب خوشحاله اوسئ. او دا منظر تاسو زما سره کتای شئ، زبردست واوره شوې ده، خوندوره واوره شوې ده، د سوات تحصیل مټې په ټولو علاقو باندې تقریبا میدانی علاقې چې کمې وي او پهاړي علاقې خو بیخي پټې شوې دا وخت. نو دا منظر تاسو زما سره بالکل نیغ په نیغه مانی زما د افیشل پیج په پاڼه باندې ګورئ. او متی الله خان مننه جی، خوشحاله راته اوسئ. بس پروګرام د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چې ستاسو په شانتي مسافر نور رونه هم د دې پروګرام نه زما د لای او نخوند واخلي. عبدالله خان وعلیکم السلام، مننه، خوشحاله راته اوسئ ټول ملګري. زمونږ بس د دغه لایک کمنټ او د دې شیر سره زمونږ حوصله افزایی کیږي. نور چې دی نو چینل زمونږ مونټایز نه دی، زمونږ ترې څه فایده نه راځي، خو دغه زمونږ حوصله افزایی ده، او د دغه حوصله افزایی په بدل کې بیا مونږ تاسو ته نور هم ښایسته ښایسته پروګرامونه راوړو. کوشش زمونږ همیشه دا وي چې که چېرته مونږ لاړ شو چېرته ښایسته ځای ته یا نور څه داسې ښایسته منظرې نه هغه تاسو ته ښایو. براه راست ډېره م ډېر م رور ډیره مننه، ډیره مزه کوي رور، ډیره مننه. محبت خان صاحب مننه، خوشحاله راته اوسئ، زنده باد. نو دا وخت اوس په واورو باندې چې دی نن نور غلبه کیږي. نو د واورې اصل کې مزه چې دی نن دا چې کله په دې ونو باندې چوته پرته وي که نه. نو اکبر علي صاحب ګوډ مارننګ ټو یو، او دونه ویری ګوډ جاب، وی هیو سین د سنو فال. ابو داود صاحب یو هیو ڈن، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ بردر. پی ٹی آئی زلمی نصیر پرون خا پروم سعودی تبکنا، مننه جی مننه جی، تبکنا منگا گوری پی ٹی آئی زلمی.
او ام ڈی غفور خان، احسان اللہ خان، عبد اللہ خان. مننه جی، خوشحال راته اوسئ، خوشحال راته اوسئ. نو زمونږ کوشش دغه وی چې کچرته خيسته منظري واقعي سانحې غمونه د دردونو پروګرامونه خاصې مونږ تاسو سره شیر کو. خو زمونږ کوشش دا وی چې تاسو چې دینو په خپګان کې مو نه چو، تاسو ته داسې منظرې هم راوړو او داسې خيسته موسم هم تاسو ته وخایو. سلمان جاني مننه، مجید خان مننه چې دا غینه تاسو خون واخلي او ستاسو زړه چې دینه خوشاله شي. نو دا د واورې منظر چې دا تاسو زما سره کتای شي چې بیګار ډیره زیاته په خاموشۍ باندې دا واوره شوې ده. مونږ وی چې شین اسمان به سار به غرمه نو سار خو غرمه وشو، الحمدلله غرمه دی. خو مسله دا ده چې واوره ډیره زیاته په خاموشۍ سره شوې ده بیګا. او مننه جی، فانی دنیا او علی رحمان صاحب، السلام علیکم. خان خیل صاحب څنګه یې؟ وعلیکم السلام علی رحمان صاحب مننه. اکبر علی صاحب مننه. ایم ڈی غفور خان او اختر زاده او علی سوات مننه جی، وعلیکم السلام علی صاحب، ډیره زیاته مننه، خوشحال راته اوسئ. بس منظر تاسو زما سره ګوري او شیرینګ بنه هیروي، ځکه چې دغه سره زمونږ تاسو ته موي حوصله افزایی کېږي. او ستاسو په شان چې نور مسافري د وطن نه بهرې نه د دې لایو نه خوند اخلي، ارماني مسافر ایم ڈی غفور خان او ملنګ جان او ابو داود صیب او میا سید عالم صیب او علي سوات د کراچۍ نه نیغ په نیغه ستاسو سره شامل یم. مننه علي صیب، مننه جی. حیدر علي صیب مننه جی. حیدر علي صیب وایي څنګه یې هلکه؟ حیدر علی خیمه الکه ته څنګه یې؟ ناصر خان مونږ بروسته درزو وس مټه کې یم، ماشاءالله زبردست. محبت خان صاحب مننه جی. محبت خان صاحب وایي چې تصویرانو سره خبرې کړې ده، تصویران پکې وباسه جی. ښه جی. امان او اکمن الله، حبیب الله، وعلیکم السلام. محمد عثمان مننه، محمد عثمان صاحب. ایم ڈی غفور، سکندر خان، وعلیکم السلام سکندر خان. مناظر تاسو زما سره بالکل نیغ په نیغه معنی د سوات د سیمې نه ما ګورئ تو اس وقت آپ میرے مجھے سوات کے علاقے سے دیکھ سکتے ہیں، تحصیل مٹھا اور وادی شور جو انتہائی خوبصورت اور سیاحتی علاقہ ہے، وہاں سے میں مخاطب ہوں آپ لوگوں کے ساتھ بالکل براہ راست. اور آپ لوگ میرے ساتھ برف کا خوبصورت منظر دیکھ سکتے ہیں کہ درختوں نے، پہاڑوں نے جو ہے نا سفید سفید چادر اڑ دی ہے، اور یہ آپ میرے ساتھ بالکل براہ راست دیکھ سکتے ہیں. ہادی خان، سرفراز خان مننا، بہت زیادہ شکریہ. جتنے بھی اردو زبان سمجھنے والے ہیں تو حق بنتا ہے ہمارا کہ ان کے ساتھ بھی تھوڑے تھوڑے باتیں کیے جائے اردو میں، کہ ان کو بھی سمجھ آ جائے کہ یار بندہ کیا کہہ رہا ہے. واو رڈیرا دا، بالکل ڈیرا دا. اختر علی صاحب و ایم ڈی غفور بالکل، او حاجی عبدالرحمن صاحب، محمد فاروق اپریدی صاحب، سوات تحصیل مٹا، اختر علی صاحب، عبید الرحمن، عبید صاحب مننه، خوشحال راته اوسئ. نثار خان وعلیکم السلام. د ټولو ملګرو یو جهان مننه. بس چې زه خبرې شروع کړم نو بیا د ملګرو کمنټس رانم غیب کیږي، بیا ګیله کوي. نو په دغه وجه مانی خوشحال راته اوسئ ټول. خو بس دغه یو موسم تاسو زما سره دا وخت براه راست ګوري. اختر زیب صاحب مننه جی، اختر زیب صاحب. او واوري دا واورو موسم چې دی بیا جدا خوند دی. او هادي خان کیس اینا مننه جی، مننه جی، خوشحاله اوسئ، خوشحاله اوسئ، خوشحاله اوسئ. او ډیره مننه. او سرفراز خان ماشاءالله ډیر ښایسته موسم دی بالکل. علي سوات د ګوړې شربت پکې وکړي. علي صاحب زمین زاده مننه جی، بالکل داسې به سره کوو. او نعیم، السلام علیکم یا حبیبي. وعلیکم السلام یا حبیبي، کیف الحال. عثمان خان، السلام علیکم سعودی عرب ریاض، تاسو څنګه یې؟ الحمدلله، الحمدلله، ستاسو خیر به غواړو وروره. بالکل الله په کرم سره. او فیوچر کې ډیره واوره شوې ده. امجد خان وی مننه جی. محمد کمال شانګلا، جزاک الله. ایم ایکس لقمان، وعلیکم السلام، تاسو خیر، طبیعت ښه ده. نو فیوچر چې دی نو دا خو د واورې مرکز دی، او په فیوچر کې خو به واقعي چې ډیره واوره شوې او کیږي به هم.
خو دا خو زمونږ کلی دی، بس چې زمونږ کلی ته واوره راشي بیا ته مونږ ډیر خوشحاله یو. په دغه وجه مونږ دې کتونکو ته خپلو ملګرو ته هم خایو، نو چې دوی ته مو خوند واخلي. مسافر چې دي نو هغه دې ته بیا ډیر زیات خوشحالیږي. ځینې پکې اکثر وای وای ته مونږ کړی، زمونږ مطلب بالکل دغه نه دی. لکه څنګه چې تاسو مونږ دې عمرې او حج ته کړوي، نو داسې مونږ تاسو نه کړو. او ان شاء الله مونږ به هم الله درولي، نو مونږ داسې کړول نه کوو. او بس ښایسته منظر دی چې هغه مونږ تاسو سره شریک کړو، او دغه ښایسته منظر تاسو زما سره بالکل نیغ په نیغه معنی وکړو. ته امید لرم چې تاسو به ته خوند اخیستی وي، مزه به ورته اخیستی وي. نو نور محمد صاحب مننه، خوشحاله راته اوسئ. اجازت به ستاسو نه واخلم، د دنیا په مصروفیاتو کې به لګیا شو. او ډیره مننه د ټولو ملګرو، حمید الله خان مننه، خوشحاله راته اوسئ. حمید الله خان ملګری ډیر را روان دي لایو ته، خو زمونږ سره هم چې دی نو ټایم از اوور. نو اجازت به ستاسو نه واخلو. د خپل کلي، د خپل ولس، د خپل ځان ډیر زیات خیال وساتئ. په لوی الله مو سپارم، د لوی الله په امان. محمد عزیز صاحب په دې اخیره کې راغی، وسلام به والو، وعلیکم السلام. او د خپل ځان، د خپل کلي، د خپل ولس ډیر زیات خیال وساتئ. په لوی الله مو سپارم، د لوی الله په امان.